د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام رولی تخره خلاص خوانه جهادي قمندان اسماعیل خان پر غونډه کې ویل چې امریکایان باید د افغانستان نیوز دوی ویل چې بهرنیان چې تر هغه وخت پورې موږ د استقلال خبره نشو کوله اسماعیل خان دا خبره په داسې وخت کې کوي چې نه یوازې په ایران کې دا خبره کیږي په ټول افغانستان کې خصوصا د سرقم چې امنیتي پیښې رامنځته شوې سرقم چې خصوصا د نوې ستراتیژۍ نه وروسته مختلف ځایونو کې بمباری وشلې خلک وژل او د هغه پخوا کې په پروان ولایت کې چې سرقم د کلمې شریفې توهین وشو دین ته اسلام ته سرقم توهین وشو نو هغه دغه کرکه او حساسیت د خلکو لا زیات کړی دی نن زموږ بحث په همدغه باندې دی چې دا څه چې کیږي او د هغې په نتیجه کې دغسې کرکه پیدا کیږي دا صافي دي که قصدي خبره ده او بل د امریکایانو په وړاندې اسماعیل خان او دغه ډله چې اسماعیل خان کړ هغه کسان وو چې مثلا د امنیتي تړون طرفداري وکړله دغه ډلې تر اوسه پورې دغه رقم دریز د دوی د خوا نه نیول کېده لیکن اوس که د دوی د خوا نه هم دا دریز نیول کېږي نو د امریکایانو د موجودیت په وړاندې د افغانستان د خلکو حساسیت اوس دغه درجې ته رسېدلی دی او که دغه درجې ته رسېدلی وي نو د ده پایلې به صحیح څرنګه باید وشي ملت باید څه رقم تصمیم ونیسي په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې من سره ملګری دی ښاغلی عبیدالله بارکزی د ولسي جرګې غړی زمونږ بل میلمه دی استاد ناصر شفیق د پوهنتون استاد او زمونږ درېیم میلمه دی ښاغلی عبدالشکور د ادرس د حقوقي چارو کارکوونکی ستړي مشي په خیر راغلی برعکس صاحب دا د ملکي خلکو تلفات او وژنې ګرچې نوي نه دي دغه شپاړس ولس کاله دا قصې روانه وي خو دا د نوې ستراتیژۍ د اعلان نه وروسته څه رقم چې مسلسل توګه په کوم بېرحمۍ چې هرات کې په قندز کې په لوګر کې په مختلفو ځایونو کې خلک ووژل شول او بیا د هغه په خوا کې پروان کې چې داسې یو پیښه وشلله چې قابل تحمل بالکل مسلمان دپاره چې په ډېر بچ کل د کلمې شریفې توهین وشو سپکاوی وشو د دین سپکاوی وشو ناټو وایي چې موږ ساحه کړې ده او بخښنه غواړو لیکن دا اول ځل نه دی په همدې بګرام کې په همدې قرآن شریف ته سپکاوی کیږي توهین کیږي په مختلف اعلانونو کې څه رقم لهجې نه چې کار اخیستل کیږي ادبیاتو نه او اوس دا رقم پیښې ستاسو په نظر دا قصدي دي که صحوي دي دا کارونه ولې کیږي چې دغسې کرکه او نفرت تولیدوي بسم الله الرحمن الرحیم ځواک صاحب او زما محترم ورونه هر یو زما مشر کاکا د درس صاحب او محترم استاد او استاذ ته تلویزیون تخنیکي همکارانو ته او استاذ د تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته زما ورونو خوندو ته د افغانستان په داخل او خارج کې خپل سلامونه او نیکه هیله وړاندې کوم او په تاسو په دوهم ستا پښتنې څو اړخ لري اول اړخ ته براسم دا چې امیر صاحب اسماعیل خان پرون په یو غونډه کې ویل د البته ما د وینا نه لوستي او نه مې اورېدلې ده چې امریکایان دي مطلق اوسي زه وایم چې هغه وخت دا ژغ باید پورته شوی وای چې 25,000 مسلمان طالب بندیان د دوستم په کسي په لاسو په شهادت رسیدل 25,000 جنگي اسیران چې دا یو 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 بشري ناورینو هغه وخت دا ژغول چانه کوي هغه وخت چې په دشت لیلی کې 14,000 نفر په شهادت رسیدل دا ژغول چانه کوي چې په هغه کې 14,000 نفر یوازې د قران شریف حافظان او کوم ووایو چې طالبان بد خلک دي یعنی د طالبانو د دورې سره مخکې په کابل کې چې اوه جزیرې د قدرت وي د کابل د خلکو سره تاسو پښتنو کې دلته څه حالت تیرېدل خو دغه طالبانو چې دغه فرعوني جزیرو ته سقوط ورکړي یو تعداد د حکومتداري خو کښې شوی یو نسبي امنیت خو راوستی البته چې مشکلاتونه درلودل البته چې د طالبانو زاغ اولین دښمن زما دوه بچانې شهیدان کړي تا در معلوم دي اما تور ته به په تور وایو سپین ته به په سپین وایو زه وایم چې دغه دوستانو چې د افغاني دوستان البته زه هیڅ وخت خارجیانو ته په دوست نه وایم ځکه د شرعي لحاظ چې هر څوک ورته په دوست وایي د هغه د ایمان خطره ده زه افغاني دوستان وایم مایا چې هر وخت د اوبو نه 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 قط نه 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 د مایي مسله د دې مسلې سره لري ده اوس نو دا اوس چې د دوه کور ته چوک سو دی وایي ودی وزي دا اوس چې 25,000
پښتانه مسلمانان طالبان البته تسلیم سوي جنگي اسيران چې دوستم په کانتینرو کې چې وسیم ویډیوګانې موجود دي په څبې رحمي وو جلسول په شهادت ورسېدل ولې شاده ژغنه کوي اچا خلک کو پخې او په دشتلېلي کې ولې ژغنه کوي ارزلره زبدا د سلسله در تراوخم د سرازا دغه وخت چې دغه نور مسلمانان د کوروس نیول یعنی مسلمانان د کوروس نیول بی ګناه فقط په دې ګناه چې ته طالب یې تم لازم ته خبر وکم د طالب او د ملا محکومیدل دا د شریعت نگاسه دا د دین محکومیدل دي د دین محکومیدل د خدای محکومیدل دي د خدای محکومیدل چې څه سره رسی کفر ده په اړه دل کې بد خلک ستا په اړه دل کې بد خلک ستا عرض لرم مشکلاتونه ستا وسنو اغه وخت داخل کو دا ژغ نه کوي بیا په دا مرحله کې ولې نه کوي د هر کلیسې خلک د شپې بیول ځینی به کور تورته ودرولې پر ځنه بور واوښتي اغه به راويستي په سر کې به خلطه ورواچول ګونتناموت به بوتي او هلته به بیا د بی ماف داسې اصول دغه اصول کو سره کوي چې د شپې سره څوک نه کوي د یو دینی عالم سره به کوي د یو بندي سره به کوي او بیا به برته د مسلمانانو د زورې دوه لپاره امریکایانو هغه وخت ولې داخل کو دا غیرت نه کاوی امریکایانو به دغه بندیانو حالت د بګرام او د ګونتنامو په خلکو لیدي چې تو د افغاني غرور اسلامي غرور د خلکو څومره په حرکت کې دي څومره مردي راځه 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 چې د بمبارونه وسو بیا چې د امنیت تړون امضا کړي دغه وخت زموږ دغه سیاسيونو دغه مشران ولې دا ژغ نه پورته کاوی چې تړون د سر امضا کوم سره سغواړ په مقابل کې چې شراکه یو څوک چې دغه تجارت دی تجارت کوي معاهده د چا سره کوي د غرب سره چې هغه د دنیا بل سر دی چې شې درکې او چې شې در سغواړ دا وخت ولې چا ژغ نه کی پورته ووس چې دا د بدی وښ چوک دل ته څو مرحله دي کاش کې چې دا ژغ په دانه مسوي ز نور خبره نه منم دا بمبارونه خو په داسو ولی په اغه ورځ دا ژغ نه کړي چې په دی راوت کې یو سلو دو او یانه پر په یو واده کې په واش په بمبار سول ولی په چې په شاولې کوټ کې بل واده بمبار سو دا ژغ نه کړي ولی چې په خاص روزګان کې ولی چې په کونړ کې ووس نو دا چې ز ټول افغانان زما ورونه دي دا چې ووس ماشومان په پراو یې رات کې بمبار سوي دا غمز ما د بدن ټوټې دي کپ کوند ولوګر چې د سوي دی غم اوس د ځخې آی کاچ د ځخ زما ډېر ګله داده د ټول سره د نن پېست چې زه د هر رهبر سره مخامخ سم دا بورتم چې نور چپ کته رښتیا د اسلامي تنظیم رهبر کته د جهاد رهبر کته د اسلام کې قدارې کته د اسلام غمخوارې کته ملای کته عالم نن چې پر اسلام باندې د خدای پر دین باندې عمل وسول او ته چپ او دا کار امریکایانو قصتن وکي دا چاپکل پر یو مردار چې هغه سپی دی دغه پر بدن باندې کلمه شریف رسم کړل او دا د تیارو سوشندل هغه په کټ ستا زمیر وجدان او ایمان ګورښ ته د دیموکراسي څومره ستا غیرت وجلې دي ستا اسلامي غرور وجلې دي آیا ته ځکه کولای شې چې دیموکراسي ته تر اسلام او د کلمې ترجیح ورکې ولې نن یو اسلامي سیاستمدار یو مسلمان یو عالم ځغنقي ولې چپات دی آیا خدای ته بدی څو وای دا صایبان که په خړېلې جری دي که په دوه نجری دي دا به خدای ته څه جواب وای دا د هر مسلمان پرځه واجبات ده ما اوله ورځ زنګ ویل دي دوه ورځې په تالار کې دوه سم ویل دي چې دا کار امریکانو قصتن کړی دي زموږ پر اسلام څه د پاسه یو میلیارډ مسلمانانو پر دین باندې حمله کړې ده او دوی د دې کار څه کوي عبد ولې کوي او بیا ما ضرورت خوړی زما په دین او په کلمه د الله په نامه او د محمد رسول الله په نامه تمسخر او توهین کوي بیا معذرت پاړي قسم دا د پاره د دی کی دا د پاره دی کی چې ته ودرېږه ته زه په دی خپل ایمان او ناموس ارز درم زه در ناموس او در ایمان په دی تیرسم چې زما اسکر ته لزره معاشره کی ما ته پیارت سړک را جوړي نو دا کار خو روسانم کوي دا چې روسان بدو د روسان سره جهاد رواو نو د دې سره بیا ول نه دی روان دا بیا په چی شو دی زما ګله په ټول کې د علماو سم او دغه سیاسي تنظیمي مشرانو سره د چپ ناستي خدای ته مسؤل دي جامعیت او د ملت تم نور بدی هیڅ وخت ملت په مخ کې د اسلام په نامه شروع نه کی نه به په خړېلې جوړه کی نه به په نکټای کی نه به په دوه نجرو په لنګو ټکی ولی نن چې دوی امریکایان ووزی نن د بدی وشته د کورته چوکسو خو ترامپ خپل ستراتیژي کول چې غاصبین براکشیش دغه سر په تسبیح حساب کیږي او هغه سرمایه او هغه او هغه ترامپ د باور شته چې دا کوي ته ودا او هغه
او هغه سرمایداران سبا پښتنې کیږي چې په دې 15 کال کې بانکي حسابونه او ترسل د کوم خاصې دي د بار د ز کاش کې چې دا ځخ ارڅوک پورته کې زیار کړی کوم استقبال کوم چې د کلمې پنن د امریکا د نامشروع ناروا ستراتیجی د افغانستان په واره کامل د افغانستان په باب یو پیچلی حالت ته جنگ ته افغانستان بیای یعنی یو نامعلوم حالت ته افغانستان بیای کوم شین چراغ مشترکی ترامپ ټرمپ باندې څه بس کوي په دغه سره دا خبره کوم په دغه ستراتیژي چې د اعلان ک دا هغه بدبخته ترين ستراتیژي ده ته ماته بم را لېږې دلته خپل وسلې آزمائش کوي په افغانستان کې ګوري ته تیاری را لېږې تو پټنګ کته منافق نه ته صادق یو لزما پوښت نه راکې برګزه مننه ته مرزه مننه برګزه استاد دغه وضعیت برګزه بربنده بحث وک رښتیا دغه څه کسان چې پرونه پوری د خبره نه کوله پر دلیل پاره لات لیکن وس د خبره کیږي چې امریکایان دی ووزی نو څه فکر کوي کرکا نفرت د دې د پالیسو په وړاندې کم کم مرحله تر رسیدلې ده بسم الله الرحمن الرحیم زوال شپتاسته جناب د درس شپته جناب یې برزیو شپته او د کابل نیوز تلویزیون درنو لیدونکو ته ستاسو تخنیکی همکارانو ته نیکی هری لرم ټول ولسته سلام وایم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو امریکایانو د افغانستان باندې د برید نه تر دا مهاله مختلف نسخې آزمایلې دي کله د قران کریم توهین کله د وړوکو ماشومانو په ځنګلونو کې قتل عام کله د راوت او د شاولی کوټ او حتی د سیاګردو د څومره وقایع چې دا ټول د افغان ولست آزموینې لپاره وي چې دوی اغه نفس چې د خلک او د تعلق په خلاف باندې کومې مرحله ته رسیدلې دا اوسنۍ پیښه په داسې او ځانګړي زمانی مخته کې وکړه چې د برما د مسلمانانو په رابطه باندې حکومتونه خود په خوانه غلام دي خو لسنو کې یو بیداری را اوچته او د خواله رسنې کې ډېر یو غوغا اوچته و افغانان کته چې رښتیا دوی خرش پرش کوي چې څه همت کوي کنه کوي تر سو د دې برما ته دوی تلی شي کنه د لنډه د برما چې ورته تکرار وته کوم د دې جواب سکي ځکه د داسې زماني مختده شي درېنی میونی تیرې شوی د برما هغه وخت دونی میونی تیرې شوی او دوی دا کار تر سره کړ نو دا یو شوري خان کور ودان زه د اسلام خان کور ودان چې په دغه وخت کې چې امریکا غواړي د خلکو یعنی دغس کرونه کې چې د حساسیتونه معلوم کی هغه کسان چې په خوا مخالف او هغه مخالف دي خو د دغه د کسانم چې مخالفت شروع کوي خو معلومیږي چې د امریکا د سیاستونو په وړاندې کرکه زیاتی یعنی مسؤلیت د هر افغان د افغانستان د امریکای د راتګ پر مهال باندې دا زما یاد شي چې کله امریکایانو برید وکړ زه د طالب په وکمنه کې افغانستان ته نشم راتلی خو د قاضي شپ امین وقات په کور کې ناستوم او د لبنان د تلویزیون یو ژورنالیست رالو زما نه په دې رابطه نظر وخت ما سره د طالب سره نظرتي اختلاف لرم خدا بریز د افغانستان په خاوره غړم نه د طالب په خلاف پاتې په هغه وخت دا خبره ما کړې و زمنګ د هر شخصیت نه دا توقع و چې د امریکایانو راتک افغانستان د د افغانستان په خاوره بریدو نه دا چې طالب په خلاف باندې لکه څنګه چې برګزی سبي ویلې چې کله کله چاته غوښمه توجیه شي او به په نورو کې څوک غړندېټوب کوي بیا زه هم کورودانی وایم خیر اسماعیل خان د نورو په پټل باندې له غیرت اوخدو ورنه په کار دا و هغه نور چې اوسه پرم چپ دی په خلو باندې یعنی لاسونه اخلي اغه لپاره یو انتباه او دا چې پرون د قرباغ د ورسوالۍ ځوانانو علماو کوم ورګون خود لري زپې کوم دا پیلامه ده او یو ځدا نه په نورو ولایتونو کې هم دا څه وشو خو د دې مشرانو نه د توقع ده چې دا چې نن کله په د داراوت لمړنۍ واقع و چې ګنشمیره افغانان زمونږ وجل او دا غینه بعد څومره وقایت لري شو د هر یو ولایت اوسیدونکو ته چې ځان رسیږي بل ولایت اوسیدونکو باید په دې پوه شي کنن په د سبا په ماده خدانن چې دوی را بيداریږي بیم کوریا بعد دا نور دوی نه انتباه والی او په دې پوه شي چې امریکایان د څه فکر کوي چې افغانانو کې نه غیرت او نه د اسلام ولې او نه د اسلام افغانستان پارځي کې کور بلیږي ټول افغانستان ټول یو افغانستان دی زمونږ یو مشترک کور دی کپرون موږ بي غیرتي کړی دا په مختلفو پیښو کې راځي چې نن زه وسم که هغه څوک چې د دشتلېلي مظلومان خلک وژلې دي دوستم د امریکایي غوښمه توجه کیږي دی افغان په توګه ته پاکم سره دی چې حکومتي بدنامه سره ده
وس وزیت څنګه ارزوي د امریکا سیاستونو کوم دغه سیدامه پیدا کی اوس که نفرت دغه مرحله ته رسیدلې ده دا بلخره کم ګنې د دې پایلې وسنګ ارزوي تاسو اصلا امریکا خو د وی خونه غواړي چې په دې سیمه کې جګړه ته داوم لري لبل خونه دا نوې ستراتیژي چې کوم راوړي د پام دین وانده چې هغه سي چې په افغانانو کول هغه په افغانانو باندې تحمل کړه د پاکستان نه د توپونو د وریدلو د د یو دسی کلمې چې تاسو په معنا پیدا نه شو دینه بعد دغه کلمه په نوم اخیستل چې کوم مصداق وته امریکا غړي چې ترګری ځین دي د به ترګری ونه ویل شي لکه څنګه چې پرون یو امریکایي د پونتون وساس په خپل په تایمز ورځپاڼه کې دا مطلب لیکلی چې دی چې د ترګر ویل په کار نه دي چې هغه د امریکایانو د غصب او د امریکایانو د خیالات پر خلاف باندې د مقاومت جګړه غالي خو بیا هر څه چې دی کچیر من د دغه موضوعاتو پر اړه به موږ دا در نو کوچ دا ستراتیژي د افغانانو په نفع نه ده دا صرف د هندستان په نفع ده افغانستان خو د پاکستان لپاره سملو ځکه د اغزان تر پتی رول سره زمونږ چې کوم سغختنه واغې وته ورکړه جګړه تر اوسه په افغانستان نه بستره نه جمع کړي تر اوسه پر پاکستان ضمانت نه ورکړي چې توپونو باران به افغانستان باندې نه کوي موږ خو په جګړه کې تر اوسه پر ساتري موږ کوم استراتیژي استقبال کو چې موږ دولت تر اوسه پر د خیر په غونډې ناشته او کله یو وی کله بل وی چې د استراتیژي کې د افغانستان د خلکو لپاره خیر دی سره د پاکستان سملول دی نو سره د مال په دې کې څه ګټه چې په هندستان لپاره پاکستان سملای شي کشمیر پکې وي په دې قیمت چې موږ په کې وژل کیږو موږ په کې وژل کیږو او اول چې پاکستان او ګټه به پچا تر سي دا استراتیژي موږ په ګټه نه پاکستان ها په دې اوس بس نه کوو خو زما باور ده چې پاکستان نسم لول کیږي د سره پاکستان سم لول د لپاره نور لري دي دا تر څه په اوس د فتن په خپل په افغانستان باندې بس کوو او دغه وضعیت باندې بس کوو زمونږ ملي مقدسات ته توهین کیږي دین ته توهین کیږي کلمې ته توهین کیږي خلک وژل کیږي د اوس باسو ټول جهادي رهبران چوب دي ملامت دي چوب دي بدرګ پورته کی سیاسي مشران بدرګ پورته کی خلک پورته کی لیکن قانون ان چ مکلف دغه حکومت دي زکه رګ پورته کوم دا زما اخلاقی او ملي سره د چ دا رګ باید پورته کوم یا نور څوک لیکن قانوني مکلفیت خو د حکومت دي چې دا رګ باید پورته کی حکومت چپ پات کېدل په داسې مواردو کې څنګه ارزوي ام د خلکو د وژنو نه نیولې د دینی مقدساتو ته توهین پورې ا جناب زواک صاحب تاسو ته شغلی بارغزی صاحب محترم استاد ته او استاد د ټلویزیون ټول محترم لیدم کوته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته د مخه تر دغه چې د حکومت پر دریض بس وکم یو شی اسکو هغه دا دی چې د افغانستان ولس ټوپک لري ډیر آخرین وسله په لاس کې لري تجهیزات نه لري اردو هم متاسفانه د مخه بارګي صاحب ډیر ښه اشاره وکړه هغه دا چې اردو چې مسلکی ملي سیبغه یا د لاسه ورکړل سخت پستونز اخته دي هوایي ځواک را نابود کړي یو وسیله په افغانستان کې و چې د ډېر په خواڅخه استعمار په هر وخت کې کوشش کړی چې څنګه کولای شي هغه وخت کولای شي چې په آرامه دلته ټول منابع ته لاسرسي وکړي چې دغه وسیله یا نابود کړي او یا تضعیف نابودي امکان نه درلود هغه عقیده ده استعمار په لومړي ګام کې کوشش کوي ډېر مصارف کوي ډېر تکلیفونه باسي وسله خو دوی ته آسان ده چې نابوده یې هغه دی د بمونو مور استعمال کوي اما د عقیدې تغییر د دوی لپاره ستونزه وه راځئ وګورئ لکه چې استاد هم اشاره ورته وکړه څو ورځې د مخه یو آزمون چې موږ د دې ټولو مصارفو سره سره په افغانستان کې څنګه سوای دلی چې فرنګي تغییر راو آیا سوای دلی مودای دا
ازموینه دی نتیجې ته ورسېدل چې ولس واقعا په یو ډیر قوي عقیدوي احساساتو کې راپورت سو. حتی ځواک صاحب په دې احساساتو کې راپورت سو چې 15 کاله چوپ یو تعداد هغه مجبورا غږ یې پورته کوي. دا ماته وګوره، دا د ولس غږ په اړه کې د غږ پورته کول دی، نور ځان هر څوک ناګزیره دی. نور د دې دلیل نسته که څوک په دې کاروان سره د دې کاروان سره نه درېږي، یعنی د ولس د کاروان سره. ولسي جرګې غږ پورته کو، بحثونه پکې وشول. بارکزه صاحب دلته شته دی، خلکو مظاهرې وکړې، راووتل، لیکن حکومت چپ دی. وګورئ، پرون قرارداد په پټو سترګو سره امضا شو، اساسي قانون نور نقص. پرون د ملي وحدت تر عنوان لاندې حکومت جوړ شو، ټول ټاکنې، اساسي قانون او د ټول ټاکنو قانون کاملا دړي وړو سو په دې برخه کې. بارکزی صاحب په تاریخي لحاظ یو اشاره وکړه، هغه اوږد بحث دی. په دې وخت کې چې هر څه وسوه، د قانون مخالف، د ملي حاکمیت مخالف، استقلال ته ګواښو، نور نو ته ماته ووایه چې څه پاته دي چې زه بیا تقاضا وکم چې ته لاولې چوپي. آیا دا شناخت جناب ځواک صاحب نه دی تکمیل سوی؟ که د چا شناخت د دې حکومت په مورد کې نه وي تکمیل او بیا هم غواړي چې رسانه یې بحث پر وکړي، زه فکر کوم نو چې خدای دې خیر کړي. نه، دا بحث په همدې دپاره کوو چې خدای خیر کړي، ځکه چې که فاصله د حکومت او د خلکو هغې حد ته ورسیږي چې بیخي نو بیا خلک دې ته مجبور شو چې د دې حکومت اطاعت پرېږدي، نو بیا خو به ډېر بد وضعیت راشي. دغه حکومت خو مکلفیه، یعنی هر رقم حکومت چې دی او هر څنګه چې دی، قانون باندې څه لوبې وکړي، بل څه وکړل، بل څه وکړل، هغه په خپل ځای، هغه په خپل ځای وباس دی. لیکن کله چې دین ته توهین کیږي او کله چې بې ګناه خلک وژل کیږي، که د ده په مقابل کې چپ وي، نو بیا خو ډېر خطرناک وضعیت ته ځو. وګوره ځواک صاحب، مهمترین ارزش اجتماعي ارزش، جهان منلی ارزش، هغه وطن او خاوره ده. هیڅوک نشته چې په نړۍ کې وایي چې خپل خاوره نه غواړم. دوهم، په افغانستان کې په اختصاصي ډول سره منل سوی ارزش دین دی. دریم، امنیت او استقلال دی. ته راځه چې وګورو په دې ټولو تجاوز کیږي او ته چپې. مختار ته کیسه دغه دی تشریح کوي، نو بیا ولې پوښتنه راڅخه کوي؟ زه دغه پایلې په حقوقي لحاظ باندې دغه حکومت مشروعیت او دغه حکومت اعتبار، یعنی دغه ډېر ښه خبره وه. بارکزی صاحب اشاره ورته وکړه، خو وخت لکه چې ډېر لږ و. زه د چا و خاورې ته نه یم تللی وطن ته، اما زما خاورې ته بل څوک راغلی دی. راځه چې پر مشروعیت دلته بحث وکړو. که زه بل ځای تللی یم، نو متعارض او متجاوز یم. او که بل څوک زما خاورې ته راغلی دی، نو متجاوز څوک دی چې راغلی دی؟ وخت چې راغلی دی، که بیا هم چپ پاتېږم، بیا هم تاییدوم، بیا هم قراردادونه ورسره امضا کوم، بیا یم په 15-16 کالو کې نه پېژنم. نو مطلب دا دی چې په هغه احساب ونه کړو. دوهم، او اټس تمام. دوهم، زما اساسي قانون په درېمې مادې کې حکم کړی دی چې زما ټول قوانین باید د اسلام قواعد ومني. که هر قاعدې نه ومنلی، هغه قانون منتفی او نقص دی. اوس خو پرون یې ونه منئ، زما پر دین باندې دا تر دینو بالا نه معلومیږي. دا کار وسو، مانا اساسي قانون نه لرم، حاکمیت. نو بیا وروسته په دې باندې بحث کوو چې په دغسې وضعیت کې بیا نو هېڅ تمه چې د حکومت نه نشته او هېڅ توقع چې باید نه وي، ځکه په دغه حالت کې چې حکومت وي بیا خو تمه او توقع ته نشته، بیا نو چاره څه ده؟ په حقوقي لحاظ باندې ملت او خلک څه کولی شي او څه باید وکړي؟ یوه لنډه دمه لرو.